داولی بٹن بارنے ہو بند سے خراب دیس اسر الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى تو قرآن کریم سورہ طه آیات کریمه ساسو مخکې ما ولوسته تیره شوې جمعه کې په دې باندې خبره شوې وه چې دا خو عامه دنیا او عام مخلوق دا خبره پیژني چې موږ تاسو باندې د خپلوانو د رشتہ دارانو حقونه دي د مور او پلار حقونه دي د اولاد حقونه دي د بیبیانو د دین علاوه نور حقونه دي د مخلوق په موږ تاسو باندې او د الله رب العزت حق دی چې هغه پیژندل غواړي خود مخلوق حقنا پیجندل او د الله حقنا پیجندل دې سره دا خبروم ډیره ضروری ده چې د قران کریم په موږ تاسو باندې هم حقونه دي د قران کریم د دې په موږ تاسو پر امت باندې مسلمانانو باندې حقونه دي هغه حقونه پیژندل غواړي په هغه ټولو حقونو کې اولنی حق چې هغه د قران کریم تلاوت دی لوستل د قران کریم تلاوت د قران کریم د قران کریم الفاظ صحیح کول او صحیح طریقې سره د قران تلاوت کول دا د قران کریم حق دی او دا د سه حق دی چې دا یو عبادت دی قران کریم تلاوت یو انسان کوي
نو دے گویا کہ دا اللہ پا عبادت کی مشغول دے دے پہ عبادت کی مصروف دے دا اللہ عبادت کی دا قرآن کریم تلاوت دا اوچت عمل لے صحیح طریقے سر دا قرآن از دا کول او داغی الفاظ صحیح کول او لستل دا قرآن حق دے دیو جن حدیث کے راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی تاسو قرآن کریم چی لولائے نو آداب سر لولائے او قرآن چی لولی نو او دسو کا قبلی تا مخ کا قرآن چی شروع کئی نو اعوذ باللہ بسم اللہ ہویا و چی قرآن کریم لولی نو خو آواز سر لولا ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمان دے چی تاسو چی قرآن لولای نو سنگ بلولای اتلو القرآن وبکو قرآن کریم چی لولای نو دس لولای چی لوستلو کے جاڑای کہ جڑا دل نرازی نو جڑا شکل و صورت خجوڑ کے دا اللہ کتاب لولای کنا دارنگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی زین القرآن بی اصواتکم تاصل اللہ آوازون در کری دی خستا آواز منی دا اللہ کتاب قرآن کریم لولائیم دانا دا چی دا بلچا نقل بکای یا دا گانو پتر از بیلولی نانا ارچال اخبال آواز اللہ اور کردے دی او اخبال آواز کے سادہ آواز کے علوی اثری بولی مشران زنانا سڑی مشران قرآن لولی اتا یقینو کا چی سڑے ورطا ناسی وی وقت میخے ورطا دیر خون کئی حالانکہ آگو پتر از نوی پا سادہ لگی آئی و دا قرآن خوخبلی او اثر دے کنا نا قرآن کریم چلو لئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی خستا آواز بانی لو لئی او چلو لئی نو لوستلو کے زڑک حاجتو نہ ہونا سائی چی دا اللہ کتاب لو لئی ذکر دا عبادت تے یو کس دے چاہا اللہ نے سوال کی دعاگانی کئی آگئی کے مشغولہ دے اول کس دے چاہا دا اللہ کتاب لولی تلاوتی کئی یا دا قرآن پا درس کے ناستے قرآن آوری قرآن بلتخی نو حدیث کے راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی اللہ فرمائی چی زاغ بندہ چاگا لگیا دے سوالونا کئی دمانا اول زمان کتاب کی مشغول دے قرآن کی مشغول دے زدی بندلا داغنا زیاد ورکوم کم چی دمانا سوالونا کیو دمانا غاڑی دل زیاد دی بدلی ورکوم دل زیاد حاجتونا ترسر کوما زکا چی دے زمان دا قرآن بمشغولا کی شروع دے قرآن کریم چلولی نو خواہ انداز بنے داغی الفاظ از دا کول لی اس والحمدللہ قائران صاحبان دیر لوی محنت کی اوڑو بچو سارا قیدہ پڑھا ہوئی ناظرہ پڑھا ہوئی حفظ ورطا کئی الفاظ ورطا صحیح کئی بخواہ وجہ سے نظام نہ ہو اس کو محلوں کے جماعتوں کے علاقوں کے ہر جماعت سرا یو چمد مکتبی یو مدرسہی باقی کے وارو جات کی قرآن صحیح کئی او دا دیر اہم کار دے تکوڑو کے بچے دا کور نا جماعت ترازی او چی دا جماعت کی دا اول پوڑائی اول بنیاد دا کے خلر شو چی دا قرآن صحیح کردر شو بس دے دنیا کی چی بکومن شعبہ کی بیا چلی گی بس دا قرآن بس صحیح دا قرآن کرکڑے ہوئی مشران لوم پکار دا چی دا قرآن کریم دا صحیح کولو کوششو کی لولی خو مشران لولی خبائی کی غلطیاں رازی نو سلکٹی مباسی دا جماعت قاری صاحب دا امام صاحب دا علاوہ داغین و کورونو کی قاریان صاحبان دی پر رمضان کی اکثر دا مرگر و چوٹیانی کور کی
مشرانو له پکار دي چې خپل سبق دی هغه ته واوري چې هغه ولا کرکی چې وای کې غلطه ملته لړۍ مړۍ هغه ته نو باسي تلاوت د قران کریم دا ډېر اوچت عمل دی دا ډېر اوچت عمل دی جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابي ته وایي عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ ته وایي اے ملګریا ته قران ولالا ته قران ولالا زور ته وګیدم عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ مفسر د قران هغه د الله رسول الله څنګه ولولم پتا نازل شوه د نو څنګه ولولم نبی رسول الله فرمایل مال خوندر کوي مال مزدر کوي چې ته قران ولولم ته د قران تلاوت او کزواورما ورلو لوی عمل لیکنا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل شاګرد او د مقتدی او د مرګری تلاوت دعوت ورکړي چې ته ولولا چې زواورما ته ولولا چې زواورما الله اکبر رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو باندې مرګرو باندې د شپې با چکر لگاو چې د شپې عبادت څنګه ده روز خو یو ځای د جمعات کې منځ کې یو ځای خو د شپې کارګزاري پکار ده رسول الله صلی الله علیه وسلم شپې روان دي ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ قران تلاوت کوي او د ابوبکر صدیق رضی الله عنه مبارک خو ډیره زیاته مشهور خبره و چې نبی علیہ السلام ته مطالبه شوه چې د توایا چې قران دی رول ولی کافرو مشرکان وی چې زمونږه زنانا زمونږ بچي د اواز او د تلاوت د وجنا بل دین ته بواوړي نقصان به شي د توای چې تلاوت رو کوام تلاوت رو کوام نو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تلاوت کی نورو کی آخوا عمر سے رضی اللہ عنہ تلاوت کی نبی علیہ السلام وگی خیرے نو چاگا تلاوت کی نو اچت کی ساری مال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او بکر صدیق سے ابتوئی تا تلاوت رو ولی کومل گریا بیما رو زکا تلاوت کو چا اللہ خواوری نو ضرورو لگیا یوما او زما آواز اوری زما تلاوت اوری زما بحال خبردار دے عمر سے دوی عمر سے باتا تلاوت کو نو چت دے کو نو والدو چت آواز سر کو عمر خو رضی اللہ عنہ جدا مقام دے عمر سے ہوئی ما چت تلاوت زکا کو دا اللہ رسولہ دید وجنا چدا شیطان و تختی او دید وجنا چدا خلق ویخشی دا اللہ عبادتو کی ما اوچت دی وجه لکاو نبی علیہ السلام بکر صدیق صاحب دیو ابو بکرہ تلگوانی اوچت ہویا دمر روم ہویا لگ اوچت ہویا عمر صاحب دیوی چت لگ رو ہویا طریقہ ورطو خولخا قرآن کریم خوڑے لویا سر کتاب دیکھا اللہ اکبر ابی ادار روزش پی کنڈاؤنو اوختی اوس لکه شپاړسمه کنه 15 شپاړسمه کنډاؤنو اوختی و اخوا دسی کنډاو ته وخت اوس اوختی و ورشي کنه اوس دا د شمار روز شپې پاتې دي کې خو سر ډیر څه کول لیکنه ورشي دا خو د اعلان روز شپې دي کې خو دعاګانې منظوريږي کې خو د آخرت سر ډیر څه ګټه ملاويږي مسلمان ته او کوشش دا وکړ چې موږ نه د دې یو گھنٹا یو ملٹ یو ورځ فالتو لاړه نشي ګور دا خود مغفرت والا حصہ دا رحمت مغفرت او اخیری عتق من النار دوزخ نه د خلاصي د بچ کېدلو والا اخیری حصہ دا دکی ډیر کوشش کول لازم تلاوت د قران کریم لوستل قران څه کې د قران درس کیږي هغه درس کې کینا ورشي هغه درس کې کینا چې د قران په خوان پوښ قران کې خوري لوی مزه ده کړه او دا څنګه چې حدیث کې راځي چې هغه چې د حدیث مصداق مونږ نه ګرځو غره حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي
رب قاری القرآن کلا کلا ډیر زلا یو لوستون کې د قرآن لولی او قرآن یلعنه دا قرآن پلانت لیگی قرآن لولی قرآن پلانت لیگی دا ولی قرآن خو اوچت عمل لے لوستل قرآن عبادت دے اوچت عبادت دے او دے قرآن لولی قرآن پلانت لیگی دا خو ډیر سخت ناشنا خبر دا ولی علماء دا تفسیر فرمائی قرآن لولی خو غلط لولی صحیح نہ لولی غلط لولی پوشوی صحیح لوستل برازی بہرحال یو حق دا قرآن کریم دا دے چی دا دی تلاوت بکای تلاوت کوا پوشوی دیر مسلمانان مشران کشران دنیا نلار شی داغو قرآن کی نخپاتی شی چی دیزے پوری ماویلے دے دیزے پوری ماویلے دے پوشوی قرآن زان سر مرگرے کی قرآن لولی لولی منز کی نخپاتی شی اغد دنیا نلار شی اللہ اکبر نو قرآن خو وفادار کتاب دے دے خپل لوستن کی سر وفا کئی دیو جفا نکی وفا کئی یو قرآن یو رمضان دا دوڑا بدسی سفارش کئی چی دا دیشانی سفارش ببل سکن شکولیم اللہ اکبر سوچے قرآن لولی بار بار لولی دا قرآن پرس دا قیامت بعدی بندلا دا خلاصی ذریعہ اگرزی اللہ پا دربار کے با درخواست کی چی اللہ جی دا خواغ بندنے چی دزلو سلما اللہ زمینت کوم ز درخواست کوم چی دے دا جانم نہ بچ کروا دے دا جانم و دو دوزخ نہ بچ کروا قرآن کو سفارش کولو والا کتاب دے کنا مشرانو یقینی خبر ادا ده چې مشران په خوالي او ځنه مشران سودانی پاتې شوی دي هغه د قرآن سره مینه وی ښا مشرا به ناس به قرآن به الله لوی د فخر خبر ادا اچ خلی کې غاخونه نه اچ قرآن لولي واه واه جدا خون کوي جدا مزه جدا خون کې لګوړو کې جات کې چې قرآن تلا لولي نو نشي لوسته مات ګډ الفاظ وای دقه سی بیا مشر هغه بیا دې حد لراشي ښا او قرآن لولي کړه قرآن کریم لولي تلاوت کوي نو قرآن الله اکبر چې څوک لولي نو نور زیات کوي نور زیات کوي دا ډېر لوی موقع ده دا ډېر غټ مرګره ده قرآن زما نیکه کې دا زما د والد سے خپل ماما هغه په پروزه کې 15 سپاره تلاوت کو 15 سپاره چې موږ حافظان مولیان نشو کولی 15 سپاره روزي کې به تلاوت کو ما ته وی چې ته زما د سبق واوره ما چې واور کرا خمسدار کرا یا بابا مې لولا چې وفات شو بیا جنازه کې ما وی د ځان له کلک مرګره هغه سره ځان سره امید دې ان شاء الله چې دا مرګره به هغه سره مرګرتیا کوي د کلک مرګره ځان سره مرګره کړي خوش قرآن کریم کې راځي وانه لکتاب عزیز دا قرآن ضرور کتاب دی زنو علاقو کې د قرآن ته نوم ضرور وي الکه نه سمې کې ضرور بر بس راوړم نه سمې کې ضرور بر راوړم او قرآن ته ضرور وي پوشیتا رواج دے غلاقی علاقہ ضرور بدر بسی کی ضرور کتاب براوڑم بیا بخفائے گورے نمانی دما خبرہ اللہ اکبر نوجوانوں تا خاص کر درخواست دے دا فضولیات پوشوی دا فضولیات شپشو گرول ادی موبائلو کے فیس بکونو کے یو کے دا ټول فضول خبری پوشی کر دا ټول فضول کار دی نوجوانانو سیالیو کوي د یو بل سره یو بل نه تاسو کوي سوسی بار دی ویلی دی بیگا پرون ما خودم را ویل دی ابل اما خودم را ویل دی پته بلې کی عزت نمخ کی ختمم ها سیالی په قرآن په تلاوت کی سیالی د قرآن په تلاوت کی الله اکبر قرآن سره تعلق قرآن سره مینا پوښی محبت یو لوی عالم تیر شوی دی خطیب اسلام
سید عطا الله شاه بخاری رحمه الله قرآن بایلو سس ناشنا طرزو داغو ناشنا آواز اللہ والا ورکڑو قرآن کی اثر شتیرو نگوری دا قرآن اقا کتاب دے کم چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وقت نازل شیو اللہ مقا دے قرآن مقا دے اثر دے کننم شتے ہو آگا خلول لگی چی دے اخلاص نڈکی دا اللہ رضا لپارے لولی اللہ رضا لپارے لولی مامخ کی اوزلتا و سواقعہ بیان کرا دا کراچے علوی عالم دے منظور منگل سے مدزل العالی خبر ہے کئی یو پروگرام للاڑم جلاڑم انو یو اڑکے بچے دے رنگ نا تور دے اڑکے وانے اگر تلاوت ہو کر جی تلاوت ہو کر نو منظور منگل سے وہی مجھے سے سخت دل کو رولا دیا مجھے سے سخت دل کو رولا دیا سخت زڑا والا نہ دے سخت خوب استقامت والا دے وہی زی ہو جڑو لما منظور مگل سے وہی زی ہو جڑو لما بیا چی پروگرام خلاص شو ما اڑکے ہو تیسرا چی بچو نسی رنگ نا تور اڑکے والے تا قرآن یاد کرے دے آما یاد کرے دے بچو تا دسزے وہ افغانستانی ما سو کالا شیدی چی نیم تلے مور اپلار دوارا نشتے اللہ اکبر مور اپلار دوارا نشتے اچھے ذرا اغلیم جو شاعت تمام ختمہ شویدہ جو بس حیران شم منظور منگل سے بھی حیران شم زا اللہ اکبر سڑے حیران شی اللہ قدرت تا اوارا بچی خدا سے تو گناہ نہ پاک دی اچھے گناہ نہ پاک دی ادو قرآن لولی دو سر فرشتی امداد کی کنی دمرا اڑو کے بچے او بسم اللہ نو الناس پوری دمرا قرآن ذہن کی دا فرشتی ورطا خوشحالی گی دا فرشتی ور سرطا ان کئی دیو جنا قرآن یاد کڑی قرآن یادی خستا لولی دا گناہ نا پاک دی وارو بچی اچھے قرآن لولی دیر خون کئی اللہ اکبر اللہ اکبر دا منظور منگل سے بدے چرتا ایران تا روانو یوازی روان دے تا چرتا سے یہ خو ایران تا زم یوالی یال تا شیعو سر مناظرہ دا غیل زم یوازی یوازی کر نا تا یوازی روانی دا شیعو ملتا روانی مناظری لروانی آو بایزی یوازی روانی مناظری لروانی نو بیا آقا مذاقی دے ہم بلوچے بلوچ ہم بلوچے منگ بلوچیانیو صبحت الکرسی پڑھتے ہیں رات کو پڑھتا ہے کچھ بھی نہیں ہوتا کچھ بھی نہیں ہوتا کوشش کر منگ ایت الکرسی اولو بیا پرواہ نہیں بیا دا پرواہ نہیں یوازی ما یوازی خسوال نبی قرآن منگ ایت الکرسی سارو للو ما خامو للو اباس پرواہ نہیں سچ کیدن کی دی اگا کیدن کی دی سچ شی دی اگا شی دی سچ کی گی اگا بکی گی دا سوچ دے پوشی کنا اللہ اکبر اللہ اکبر ادی موبائل کی قرآن کریم اچھو لیزنو نو دیر مصروف دی غریبانا رونو موبائل کی قرآن خوان نکی آوا دیکھی پکی نور کاتی پرتی دی اپکی دا اللہ کتاب دا راخ لدسی دا کسوڑی نو باسا راخ لا مخ کی گدا گورا اگر تب عربو کی پوری سڑی تالی دلی نو آگا ان خط خلق دے آگا سے دلیل ندے ماتالا آگا اثری نشتے گورا یاد ساتا با موبائل کی چکم اثر دا قرآن اغسطلو کی دے اللہ دا دی اغسطل عبادت قتل عبادت پان آڑول عبادت سترگو نظر دی سر زیادی گی تجربت پا دی قرآن دا چا نظر کمی قرآن دی دیر دیر لولی دیر لولی دا نظر اللہ تیزی ہوشوی ناتا اللہ شاہ بخاری سے خبرہ میں کولا قرآن لست دیر ناشنا انداز بانے لگیا دے تلاوت کی اندوان روان دی اندوانو وعدہ دے جنج روان دی اندوانو دیر تمشے دے شاہ سے بخبل مین محبت کے قرآن لولی او دا اندوانو وعدہ جنج ولاڑ دے یہ وقت کی اور آگے جی شاہ جی والی لگوانے تا غلشا مخواپل روانی دا خلق ولاڑ دے ہاں ما تا پتا نوا زائی زلبا غلشم زائی اللہ اکبر اللہ اکبر خلقو دے قرآن بیاناو ویتا سناو رائی خپشو لاڑ غرطا
چې غر ته لاړل ته شروع دی قرآن لولي الله دې غاړې نه منظري دې غاړې نه ګیدړان دې غاړې نه ماران د خدای مخلوق چاپېره ناست دی اشا صاحب سترګې پټې کړي دي او قرآن لولي څوک لاړ شاه صاحب په غر کې ناست دی قرآن لولي اخوا چې ګوري دا د خدای مخلوق ورته غوږ ایښی دی نو شاه صاحب چې وکتې وی ولې راغلی وي دا څه قصه ده وي تاسو یې خو نه اورئ که نه تاسو یې خو نه اورئ اورېدلو له نور مخلوق هم شته هغه به واوري که تاسو خو نه اورئ قرآن که الله اکبر الله اکبر پادریو هغه اعتراض وکړ یاره مسلمانانو ستاسو دا جوماتونه چې دي پرېږده نو هر کال دا روانېږي او هر کال چې دی قرآن پکې لوستل کېږي او دا ساریږي نه رغړي تاسو بیا نوي کوئ بیا نوي کوئ زمونږ هغه ګرجه ده که څه خو دا قدا او جدا دا پادري اعتراض وکړ په شاه صاحب باندې شاه صاحب یې داسې نه وی ښه هغه د چم دی د هغو هغه ګرجې ته داسې ګوري د قرآن تلاوت یې شروع کړ لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله الله فرمائی کہ دا قرآن ما پا غر نازل کرے مسلمان خو دا دی قرآن مقام و مرتبہ نپیجنی دا پا غر میں نازل کرے نو تاب قتل چی دا غر خاشعا متصدعا من خشية الله دا با ٹوٹی ٹوٹی غر سے دلے دا قرآن دم رزور دے شاہ صاحب چې د آیاتو لوسته ګرجه روانه شوه پرغښتو شوه او شاجي بس وی نه دا خو ما یو لوستی دی لږ صبر کوه یو څو آیتونه نور ولولم چې خوند وکړي وی بس مونږ ومنله وی دا خو زمونږ جوماتونه دي چې دې کې قرآن لوستل کېږي او پسې ولاړ دي دا خو ما یو آیات لوستی دی چې ګرجه پرغښتو روانه ده هغه پرغښتو روانه ده الله اکبر الله اکبر لوستل قرآن کریم تلاوت د قرآن دا یو حق دی صحیح طریقې سره لولا اوس ګوره مونږه فاتحه وایو که نه اپ تراو کې په هر رکعت کې سورې فاتحه لولو نو صحیح به یې وایي اوس مونږ دا وایو صراط الذین انعمت علیهم اللہ دا خلق بلاری منگ بوزی ربا چی تا پہ نعمت کڑے دے تا پہ احسان کڑے دے انعمتا تا بنی لباسا زبر دے زور دے انعمتا اس کت دے زبر پزے پیخ ہوئی انعمتو مثبت جملے فاسد شی ولی مانا لڑا بدل شوا اللہ دا اغا خلق لار منگتاو خی چی تا پہ نعمت کڑے دے نو انعمتا چتا پہ نعمت کردے او چتا بنے پیخ دیوی نو انعمتو ما پاگو بنے نعمت کردے نو تلاسو کی جو نعمت کولو والا دیو جنا یو زور زیر سر سکی گی علاقہ یو زور زیر سر دنیا روانی گی دا قرآن زور زیر بس صحیح ہوئی غلط بناوائی غلط بناوائی دیو جنا خو علی رضی اللہ عنہ جماعت کے ناس تھے یو بانڈچی قرآن لولی لگیا دے تلاوت گئی سورہ توبہ لولی برات من اللہ ورسولی رستو آیات رازی چی ان اللہ بریء من المشرکین ورسولہ ان اللہ بریء من المشرکین اللہ دا طرفنا اعلان دا بیزارائی دے زکب سورہ توبہ کی بسم اللہ نشتے مخ کی سورہ رست مضمون یو دے او دا مشرکانونا بائیکاٹ اعلان دے بائیکاٹ سرا غضب سرا بسم اللہ نجوڑی گی ذکر سورہ توبہ کی بسم اللہ نشتے نو بانڈا چیل والی آیات چھے ان اللہ یقنن اللہ تعالی بریء من المشرکین اللہ دا مشرکانونا بیزار دے ورسولہو دا اللہ رسولم دا مشرکانونا بیزار دے آیات مطلب خدا دے چھے اللہ دا اللہ رسول دوارا دا مشرکانونا بیزار دی آغا بانڈا چی رسولہو پزے رسولہو وی لامن ضروری قرآن کی رسولہو دے لامن پیخ دے آغا وی رسولہو مانا سشوا
الله بیزار دے د مشرکانو نا او معاذ الله الله بیزار دے د رسول الله ما یو زور زیر سره سکیږي نو هم مارس خرابي کی کنه الله د مشرکانو نه بیزار دے او رسول الله لمن زور مو وای لمن پیخ دے که زور وی معنا بشي چې الله د مشرکانو نه بیزار دے الله د پیغمبر نه بیزار دے الله څومره سخت خبره ده علی رضی الله عنه هغه ته قران صحیح کا بیا صح قوانین ولیکل دا نحو چې کوم په مدرسو کې طالبان لولي چې دا قران خو دا بیا غلط لولي خلق دا خو غلط لولي هغه لپاره قوانین جوړ کړل چې دای قوانینو له سره قران لوستل لګوره زور زیر کې فرق بن راولای الله اکبر نو چې قران کریم لولي نو خستا وا سره لولا او مزه مزه سره لولا رو رو لولا خوان والا کتاب دې د مزه والا کتاب دې ها چې قران لولي کنه نو ډیر په مزه مزه خستا وا سره کوم چې تعالی الله درکړي دي خلق نقلون بریدا قرآن چې کوم الله واز خسته درکړي دي هغه سنونه کنه خوان کوي الله کتاب دې دویم حق د قرآن کریم سده یو خدا چې د قرآن الفاظ صحیح کول دا لازم دی په مسلمانانو مونږ تاسو باندې د دې حروف صحیح کا الفاظ صحیح کا او دویم حق د قرآن کریم دا دی چې د دې معنی زده کا د قرآن معنی زده کول دا لازم دی دا څه مستحب خبره نه ده کتا معنی زده کړه نو ثواب درته ملاو شي اګه معنی دې زده نه کړه نو ته ګناهګار نه د دې مقصد او معنی زده کول دا لازم دی لازمه دا کومه کې جمعه کې ما وی ګوره تلاوت باندې د الله احسان دی چې په یو حرف لس نه کله لرا کوي پويږي خو اصل مقصد ګوره د قران تلاوت نه دی اصل مقصد د قران دی کې سوچ دی کې فکر دی کې تدبر دی کې غور او فکر کوي دی کې به سوچ او فکر کوي نو معنا به زده کوي ولی به زده کوي من خو جميعان یو زمون خو عربي جبن دا قران عربي والده مونږ عربي بنه نه بویو نو چې مونږ نه بویو مونږ له معنا لازم ده چې مونږ د دې معنا زده کو چې د دې معنا مونږ زده کو ها او دا معنا د قران کریم عوام زده کول شي سګران نه ده قرآن ما تا توي ولقد يسرنا القرآن للذكر الله مهربان بسوره قمر کې سو زلوای الله وی یقیني خبر ورته کوم چې ما قرآن آسان کړی دی للذکر نصیحت لپاره الله وی قرآن می آسان کړی دی سړیو می زده کول شي زنانو می زده کول شي امیو می زده کول شي دا د زده کولو کتاب دی دا زده کول شي ښا اکسا شکی راشتا تزب بټرام کې د سیمولا او خیمه چې په مدرسه کې یو ورځ هم داخله نه اغسته او نه هو صرف نه دی ویلی هغه د قران درشل کاله تقریبا دا ګیرس بنا شد الله کتاب لګیا د درس ور کوي ها از د کړه د خپل استاد نه سابق سے ابراهيم الله د بدکل کراچي کې پاتې کېده او دا خلق بال ته فټرو کې کمپنو کې ځان له مزدوري کولا روزی با مکار کو اشبی با سابق سے ورطا قرآن خو اللہ اکبر سابق سے چاہی زکڑے دے اغدسی زکڑے چی دا غی حد نشتے ورہ یاد ساتا دا پوری پاکرے چی ورطا ہوئی پاکروں کی یو شیخو اللہ دیو بخی اغا با درس ورکاو پر رمضان کی ادا سابق سے شاگرد دو نو چی درس بے ورکاو نو کتا دا آیات لمبر بنا پی جند نشے ځان سره کینو له دا لمبر مال ته خایا چې زه داغي ترجمه کوم او دا کیسټ د سابق سے ور سره وینو دا به اوریدي او ځان له زوتا او زدکاو با دا تماکو دا پاڼه نه دا پاڼه به د سی وخت سره خېوا چې خوب براغه جو سترګې ته چې اخوا کې خوب بیا سکه یا خوب سیزل کوي نو بیا ور شروع شو بیا باغه هغه جم دې بیا به شروع کا بیا به شروع پوښی کله خوب ختم شو بیا به شروع کولو قربانی هغه به درس قرآن کو نو هغه د قرآن باندې ماینو هغه په الواد کې نصیحت د مفتی ضیاء الله زمرګره تکړه شوق د قرآن سره مینه د قرآن سره نو قرآن کریم معنا از د کول دا ضروری دي الفاظ صحیح کول معنا از د کول امانه از د کی ګران نه ده خو چې فن والا نه چې قرآن کې ماهری هغه نه وای
قرآن کی ماہری اغتا تا بآسانی طریقہ بانے زمو دا پنجبیر با درس کے اس دی موقع کے سلیغ ذرا 50 ذرا خلق درس کے شریک تھی اللہ عوام پکی لشل ذرا زنانہ پکی عام نوجوانان پکی اللہ علماء پکی طلباء پکی دسی طرز سر درس کی زمون شیخ صاحب چھ دا ٹول پی پوئی گی خود طریقی سر ازدہ کی زان اللہ خود طریقی سر ماحول دا قرآن جوڑ دے آلتا پنجبیر کلی کی زنانہ دسی قرآن لولی یقینو کا چھ ٹول عمر آگو تا قرآن ویلے شوی دے اگا قرآن اگا زید اللہ دا قرآن مرکزو گرزاو پوشی منگ روجہ کیو منگ بزان لسبا کڑاو درس بوشو بیا با سبا کڑاو منگ بیوزے کی زان لترجمہ کولا آگا زنے اس بینگیر بابا بوی اے طالبہ جی دا دیزے کی مانا دا سو غلطہ اکڑا سنگا بابا شیخ سے مانا دا سے کولا اللہ اچھے گوری تکس بینگیر بابا اللہ اکبر اوسو شیخ سے پسی رسوس جاڑی یا منگو آگا وقتی خوبتا نوا منگتا منگو دشمنی کولا منگو مخالفت کاؤ اگا کل اللہ دا قرآن مرکزو گردو خبرم ادا کولا ازدکی گی الفاظم ازدکا حروفم ازدکا ادمانا کوشش کوا روزے کے یو کرخا یو آیت ازدکوا میاچی برش و دیر شیطون بتا ازدکڑی گورا دا قرآن دا دی حق دے پا ماتا بانے چاچے مخواڑو زماد کتابنا اللہ وی زبد زندگی لنڈ لتنگا کم او پرز دا قیامت بزیڑون پاسو ما دیبو اللہ تا زڑون والے پاسو لم زما خود دنیا کس طرگی وی اللہ بورتوی دا غرنگی تا تا زمایتون راغلی انو تا اغیر کریو نننت ما دخبل رحمت نپری خود لیم قرآن حق بپی جنے تلاوت دا قرآن الفاظ صحیح کا او دا دی معنی کوشش بکائے دا دو حقونا دا دویم حق چکم دا معنی خبر ہوا دا صرف ما تفستوی زندگی و انشاءاللہ بلی جمعہ کی دا دی معنی بارکی چکم مق کی تفصیل لیا بکو حق دا قرآن الفاظ از دا کول معنی از دا کول پدی ایمان راوڑل پدی عمل کول او دا دنیا تا خورول دا پینز حقونا دا قرآن دی اللہ دا عمل کول توفیق را کی متاسطول اللہ وآخر دعوانا